ډیر کسان پکې دا خبره کوي چې رکاری صاحب ستاسو د ځای پته نه د هر یو ویډیو په اخر کې به زما دا ویډیو چلیږي. ویډیو تاسو پوره ګورئ، زما د ځای پته دا ده. تاسو چې د هر طرف نه راځئ سوابې ته به راځئ، سوابې کې به تپوس وکړئ گواٹی پل، گواٹی پل باندې چې ودرېږي هلته کې به تپوس وکړئ سکندرې، چې سکندری ته راځئ نو د سکندری زوړ پل ته چې راورسئ هلته کې به تپوس وکړئ وی دلته کې زیاد احمد مدنی. بس دکه زما ځای دی، زما اجرې ته چې راځئ نو کم سے کم دغه شاه منصور لار باندې، شاه منصور لار باندې دغه ځای زما رې، زیاد احمد نوم به واړلی ټول خلک به درته ځای وښي دغه ځای کې. صحیح شو جی، زما بینر زما تصویر به لګېدلی هلته کې ښه. او په دې کې چې کم دی نو زما د چوټې ټایم ټیبل چې کم دی نو د جمعه او هفته دا زما چوټي ده، نور زه به هر ورځ ناست یم د سحر نه تر ماښامو پورې به چې کم دی نو زه کار کوم.